Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. زه نجیبا فیض یوه بیا یو مهمه موضوع باندې خبرې کول غواړم. غواړم دا معلومات له تاسو سره شریک کړم. څنګه چې تاسو معلومه ده چې د کرونا وایرس د وجې نه په ټوله نړۍ کې خلک چې دي د ډېرو مشکلاتو سره صحي خو مخامخ دي، خو رواني هم ډېر تکلیفونه خلکو ته پیدا شوي دي، او په انټرنیشنل میډیا باندې اوس په دې باندې هم کار شروع دی چې څنګه کم خلکو چې ځان قرنطین کړی یا کم خلک چې دا خبرونه او هره ورځ ګوري په سوشل میډیا کې په تلویزیون کې، او هغوی باندې دا رواني تکلیف ورته پیدا شوی ډېرو خلکو ته، دې باندې ډېر اثر کړی دی. نو ما غوښتل چې زه هم خپل ډېر خوږ دوست همکار ته د لږ زحمت ورکړم او په دې باره کې ترېنه معلومات واخلم ستاسو دپاره، د خپل ځان دپاره. ما سره ناست ډیر محترم استاد عظیمی صاحب شرف است. سلامت اوسئ، ژوندي اوسئ. سلام تاسو ته، سلام اوریدونکو ته، دوستانو ته، بخیر راغلی. زحمت نه ده، زموږ دفتر ته بخیر راغلی، بخیر راغلی، پیسي ته بخیر راغلی. انشاءالله هغه څه چې موږ دوستانو سره شریکوو، زه باور لرم چې د دوی په ورځني ژوند کې به له دوی سره خورا ډېر کومک هم رسوي. مننه عظیمی صاحب. اول خو ته چې دا خبره تر څومره حده په رښتیا ده چې د کرونا وایرس د جسمي ناروغتیا نه علاوه رواني تکلیفونه هم خلکو ته پیدا کړي دي یا پیدا کوي؟ ښه، له نیکه مرغه ووایم، له بده مرغه ووایم، څېړنو او تحقیقاتو دا ثابته کړې ده. یعنی له نیکه مرغه په دې اړوند څېړنې شوي، تحقیقات شوي دي، او دا ثابته شوې ده چې د کرونا وایرس او د کووید 19 له ناروغۍ نه یې ډار پراخته. یعنی خپله دا ناروغي خو خپله یوه ناروغي ده، یو واقعیت ده، یو حقیقت ده، او موږ یې باید ومنو او ترې ونه تښتو او ځان هسې هغه م نه کړو، په ټوکو م ځان ونه غولوو، ځان ته م بازي ور نه کړو. اما دغه ډار یې لږ له کرونا نه ډېر ده. یعنی جسمي ناروغۍ نه اروایي یا رواني افکت یا اغیزې متاسفانه ډېرې دي، نظر هغه اصلي ناروغۍ ته. په دغه کې ډېر زیات ځب چې رواني تکلیفونه کېږي، دا وسواس چې موږ ورته وایو، که نه دا په ډېرو خلکو کې را پیدا شوی ده. صحیح ده، او ډېرو خلکو کې ډېر خلک ته وایي چې احتیاط احتیاط. ما او تاسو هم کړی، موږ د شکر چې مچ ولیدي او ماسک هم لګولی. صحیح ده، یعنی ځان هم قرنطین کړی، باندې نه وځو، دا خبرې صحیح دي. خو موږ څنګه باید پوه شو؟ یعنی اول دا زه څنګه پوه شم چې نه دا وسواس دی، دا اوس احتیاط نه دی، یعنی دا زه رواني تکلیف خواته روانه یم یا په رواني تکلیف مې ځان اخته کړی، دغه څنګه وګورو، څنګه په دې باندې پوه شو؟ اول خو باید ووایم چې اجازه راکړئ د رحمان بابا شعر مطرب یاد سم. رحمان بابا وایي کل وسواس له احتیاطه پیدا کیږي. زه له ډېرې هوښیارۍ نه لیونی یم. دویم باید ووایم دوستانو ته، ووایم چې له نیکه مرغه په کابل کې د کرونا وایرس پیښه نشته، او ما او نجیبه جان چې اوس په کابل کې یو، د تدابیرو په خاطر، د مخنیوي په خاطر، د وقایې په خاطر مو هم ماسک اچولی او هم دستکشونه. یعنی که احیانا په کابل کې د کرونا وایرس پیښه وای، موږ به دومره یعنی دفتر ته به هم نه راتلو، عادي نورو مسایلو ته به هم رسیدګي نه کوله، او ځانونه به مو قرنطین کول. اوس ستاسو په هر ښار کې او هر چېرته ژوند کوئ چې ستاسو په ښار کې کرونا وایرس راغلی ده، د موږ په څېر باید، ولو که په ښار کې مو نه یي هم، باید خپل تدابیر ونیسئ، ځکه چې کرونا وایرس ډېر خپ، ډېر مړ، ډېر غلی ځي، او له دوو لسو ورځو پورې، له دوو نه تر لسو ورځو پورې خو هېڅ نښې نه ښکارېږي. تاسو کېدای شي پیاخته یې ولې نه پوهېږئ، تاسو کېدای شي پیاخته یې او نورو خلکو ته یې ور انتقال کړئ خو نه پوهېږئ. بنان باید احتیاط او تدابیر په نظر کې ونیسئ. اوس به راسو دې ته چې وسواس او احتیاط څه ده. دغه څه چې موږ کوو، موږ دا آګاهانه کوو نجیبه جان. یعنی موږ پوهېږو چې کرونا وایرس راغلی، دغسې یوه ناروغي ده، او ټول صحي کارکوونکي او پرسونل د عامې روغتیا وزارت، WHO، نړیوال سازمان، د نورو هیوادونو تجربې دا موږ ته ښیي چې که موږ لاسونه پټ کړو، موږ خپله پوزه پټه کړو، موږ خپلې سترګې پټې کړو، موږ خپله خوله پټه کړو، موږ له کرونا وایرس نه په امن کې پاتې کیږو، او نور خلک هم نه پیاخته کوو. اما وسواس هغه وسوسه، هغه تشویش، هغه غیر ارادي کارونه دي، هغه په اصطلاح موږ پوهېږو چې ګټه نه کوي، او کړنې دي چې موږ نه غیر ارادي په جبري شکل، په متواتر شکل، په بیمار شکل له موږ نه ترسره کیږي. دغه څه چې موږ تاسو کوو، مثلا
دوستانو نجيبه جان دفتر راغلی و او لخپل کور نه ځان سره ترموز راوړ ګلاسونه ځان سره راوړی و او زموږ د دفتر چای مونږ چې کړ زموږ د دفتر ترموز باور نه و زموږ د دفتر په ګلاس هم لاس کې نه خوده دا د دې تر ټولو ښه حرکت تر ټولو سالم حرکت تر ټولو موثر حرکت چې نن په ټولو نړۍ کې خلکو ته پیشنهاد کیږي کیږي دې ته موږ نه سو موږ دې ته موږ وسواس نه وایو اما ځینې وخت داسې پیښیږي چې موږ له حد نه ډېر ویریږو موږ له حده ډېر ډارېږو او ټول ژوند سره خدای پاماني کوو او په یوه مازې خبرم چې اورو یې په رسنیو کې فشار مو یا ټیټېږي یا ټیټېږي جګېږي او یا د زړه حملې راباندې راځي او یا نورې ستونزې او ربړې جوړوو یا ډېر ترېږو ډېر ویریږو چې دا بیا سالم حالت او مناسب حالت نه سیده تاسو ډیر ښه خبرې ته اشاره وکړه چې مثلا د زمام مثال هم چې ورکړه لکه دا سیده خب که موږ که اوس داسې وي چې زه په دې کوټه کې ناسته یم که نه یا مثلا زه وایم چې زه په دې کوټه کې ناست یم تاسو سره خبرې کوم او دغه زه وایم چې اوس وروسته لاړه شم او زه د انجینرۍ ټکو ته تللی وم زه نن عظیمي صاحب سره ناست وم نن خو داسې وشو نن خو داسې وشو نن به ماته او د شپې پورې ماته خوب هم نه راځي او دا تشویش کوم کوم دا وسواس دا ستونزه نه لري اول خو تاسو چې دلته ناست وئ تاسو ناست وئ دې خواته خبرې کولی که ستاسو له نه نه دا وایم که داسې سود زه ولرم نه دا وسواس دا سالم نه ده دا سالم نه ده دا درست نه ده دا ښه نه ده او که احیانا تاسو په دې هم شک کوئ وروسته له لسو ورځو که کوم څه پېښه کېږي تاسو بیا شک کوئ چې زه دلته تللی وم دفتر ته تللی وم کلینیک ته تللی وم د ماسر وسواس په جدي خلک داسې چې دا زموږ ستاسو غن احتیاط هم کوي خو بیا هم شک لري بیا هم خوب نه ورځي بیا هم قرار نه ورځي بیا نو دغه وسواس دا وسواس ته چې احتیاط کوي دومره بس بیا سید نو دینه زیات چې دا روان زه له ډېرو اشارې نه لیوانه یم بیا هغه د شیر مسله راځي صحیح ده ډېرو کوي نو په دې اساس ما هیله ده دوستان د پیشنهاد او تاسو ته پیشنهاد ده چې دغه ویره کې د ستاسو وسلار سي تشویش پیدا کوي و او کرونا به مونې نیسي اما وسواس به مخوري دار به مخوري دغه زه وایم ویره به مخوري چې کوم احتیاطي تدابیر په ټوله نړۍ کې ویل کېږي د کوم هغه وکړي خو د هغې نه زیات سوچونه کوي مکوه او بل دا هم درته وایم نجیبه جان ستاسو لاسونه پټ دي ستاسو پزه پټه ده ماسک واچولی ډېر راحت کوئ سئ ژوند وکړئ صحیح زندګي وکړئ صحیح یعنې په دغو تدابیرو تاسو کوئ سئ خپل دغه ژوند او خپله کورنۍ خپل ملګري خپل ځان له مرګه له وایرسه او له ناروغۍ وساتئ ډیره زیاته مننه نو خدای دې وکړي چې د عظیمي صاحب دا خبرې ستاسو لپاره هم ګټورې ثابتې شوې په لوی الله مو سپارم د الله په